افغانستان د تیرو لسیزو راهیسو ځورېدلی دی. د جنگ په میدان کې دی. خارجي قدرتونو د خپلو ګټو لپاره استفاده کړی دی. بهرنۍ قدرتونو دا هیواد د جګړې ډګر ګرځولی دی. خو رښتونې ازادي ممکنه ده د تعلیم، زحمت او هوښیار پلان له لارې. په دې ویډیو کې به ګام په ګام تشریح کړم چې افغانستان څه وکړي ترڅو رښتیا خپلواک شي او رښتیا قوي شي، نه یوازې په خبرو بلکې په عمل کې. لومړی تعلیم. تصور وکړئ چې دوه لاسونه دي، ښي لاس نارینه دی او کیڼ لاس ښځینه. که یوازې یو لاس کار وکړي او بل تړل شوی وي، بدن هیڅکله پیاوړی کېدلی نه شي. نه ښه جګړه کولی شي، نه ښه کارکردګي کولی شي او نه بریالی کېدلی شي. خو که دواړه لاسونه آزاد او قوي وي نو انسان هر څه کولی شي. همدا د افغانستان اوسنی حالت دی. نیمه برخه خلک یعنې ښځې له زده کړو منع دي، له کار منع دي او له ګډون منع دي. دا داسې ده لکه یو لاس پرې کول. هیڅ هېواد تر اوسه قدرت ته نه دی رسېدلی چې نیم خلک یې په تیاره کې ساتلي وي. نو لومړی ګام دا دی، د نجونو لپاره مکمل ښوونځي باید پرانیستل شي د پوهنتونونو ترڅنګ. په ټولو کچو کې ښځینه ښوونکي وروزل شي، که اړتیا وي جلا ټولګي جوړ سي. خو دا کار وکړي، ځکه بې له کیڼ لاسه ښي لاس به تل کمزوری وي. یو هیواد هغه وخت قوي کیږي کله چې خپل خلک تغذیه کړي او تعلیم یافته یې کړي، کله چې کارونه پیدا کړي او انرژي تولید کړي او خپل اقتصاد په خپل اداره کړي. د افغانستان اقتصاد باید په خپل ځان بسیا وي. د خصوصي سکتور پر ودې او د حساب ورکونې حکومت پر جوړېدو یو ملک جوړېدلی شي. بهرنیو مرستو ته اړتیا باید بیخي کمه شي او یا هیڅ شي، ځکه رښتونی ځواک له خلکو او ادارو راځي. که خلک وفاداره ونه اوسیږي او قوي ادارې په ملک کې وجود ونه لري او حکومت وفاداره ونه اوسیږي، هیڅ امکان نه لري چې یو ملک وده وکړي. تر هر څه مخکې بنسټیزې اړتیاوې پوره کول ډیر زیات ضروري دي. دا کوم لویې خبرې نه دي، بلکې د قوي بنیاد او د قوي هیواد بنسټ دی. د خوراکي توکو خوندیدو لپاره باید اوبه ذخیره شي، کوچني بندونه او لوی زیرمې جوړې شي. بزګرانو ته د څاڅکي اوبو لګولو زده کړه ورکړل شي ترڅو لږې اوبه وکاروي او ډیر حاصل واخلي. د کروندو ترڅنګ سړې خونې جوړې سي ترڅو حاصلات خراب نشي. د کوشتیپا کانال یوه مهمه پروژه ده. د کوشتیپا کانال ډیره یوه مهمه پروژه ده چې کولی شي دښتې پر کرنیزه ځمکه بدلې کړي. دا پروژه باید په پوره توګه مخکې لاړه شي او خلک او حکومت یې ملاتړ وکړي، ځکه دا د راتلونکي بنسټ دی. د پاکو اوبو لپاره باید په هر کلي کې ژورې څاګانې وکیندل شي او د لمر پمپونه وکارول شي. په ښارونو کې ساده د اوبو تصفیې مرکزونه جوړ سي او خلکو ته د پاکو اوبو ساتل وروښودل شي. د برېښنا لپاره باید سولر پینلونه ولګول شي، کوچني بندونه جوړ سي او کلي سره ونښلول شي. افغانستان اوس ډیره برېښنا له بهر راولي او دا حالت د راتلونکو څو کالو په جریان کې باید سټاپ شي. د روغتیا لپاره باید خالي ودانۍ، کلینیکونه شي، روغتیایي کارکوونکي دې په لنډ وخت کې وروزل شي او ګرځنده روغتیایي ټیمونه دې لرو سیمو ته لاړ شي او دا کار د خلکو ژوند ژغوري. د ترانسپورټ لپاره باید خراب سړکونه جوړ سي، په ولسوالیو کې ګودامونه جوړ سي او ارزانه بسونه فعال شي ترڅو خلک او مالونه اسانه حرکت وکړي. د بانکدارۍ لپاره باید هر موبایل کاروونکي ته د ډیجیټل حساب اجازه ورکړل شي. دکانداران دې ډیجیټل پیسې ومني او داسې سیستمونه دې ورته فعاله شي چې هغوی په وسیله ډیجیټل پیسې لاسته راوړي، لکه څنګه چې اوس پرمختللي ملکونه مخکې روان دي او حکومت دې معاشونه د موبایل له لارې ورکړي. دا کار فساد کموي او اقتصاد شفافوي او خلکو ته اسانتیا برابروي چې خپل کارونه ژر ترسره کړي. تعلیم تر ټولو مهم لومړیتوب دی. هیڅ هیواد بې له تعلیم نه پرمختګ نه دی کړی. ټول تړلي ښوونځي باید بیرته پرانیستل شي او که خراب وي باید ترمیم شي. که استادانو ته معاشونه نه ورکول کیږي، تقاعد شوي ښوونکي او محصلین دې وګمارل شي او د نجونو لپاره د جلا وختونه جوړ سي. هغه سیمې چې ښوونځي نه لري درسونه دې په راډیو او ټلویزیون خپاره کړي. په هره ولسوالۍ کې د مسلکي مرکزونه جوړ سي ترڅو خلک مهارتونه زده کړي. هغه هیوادونه چې خپل ځوانان، هلکان او نجونې تعلیم یافته کوي، اقتصاد یې په چټکۍ سره وده کوي. کله چې یوه ښځه تعلیم یافته شي، ټوله کورنۍ تعلیم یافته کیږي، فقر کمیږي او ټولنه پرمختګ کوي. نو دا کار باید حتمي وشي. عصري ټکنالوژي د پرمختګ چټکه لاره ده. انټرنیټ باید پراخ شي او لرې سیمو ته سپوږمکۍ انټرنیټ ورسیږي
ځوانان دې تخنیکي مهارتونه زده کړي، موبایل بانکداري دې پراخه شي او ټولې پیسې باید ډیجیټل شي، بزګران دې مستقیمې پیسې ترلاسه کړي او اقتصاد دې شفاف شي. ټول افغان ځوانانو ته که نجونې دي که هلکان دي باید لارې ورته برابرې شي تر څو په میډیا کې لا فعالیت زیات کړي، د فیسبوک اکاونټونه جوړ کړي، د ټیک ټاک اکاونټونه جوړ کړي، د یوټیوب اکاونټونه جوړ کړي او په هر یو کې خپل مهارتونه راڅرګند کړي. که نور ملکونه یې کولی شي د نورو ملکونو ځوانان له میډیا څخه ښې پیسې ګټي، افغانان یې هم ګټلی شي. اقتصاد باید پر ځان بسیا شي، کرنه، کانونه او صنعت باید وده وکړي، بازګران باید ګډ کار وکړي او صادرات باید بیخي زیات شي. کانونه باید په شفافه ډول مدیریت شي او مواد دې په هیواد کې دننه پروسس شي. فابریکې باید دننه د ملک کې جوړې سي او کورني تولیدات بیخي زیات شي. برېښنا، سړکونه او اوبه باید پراخ شي، سړکونه باید ترمیم شي او کرنیزې سیمې دې بازارونو سره ونښلول شي. یو هیواد بې له قوي حکومت نه پرمختګ نشي کولی. حکومت باید شفاف وي، فساد باید ختم وي او عدالت باید عملی شي. ټول قومونه باید په حکومت کې برخه ولري او خلکو ته باید باور ورکړل شي چې قانون پر ټولو یو شان تطبیق کیږي او هیڅوک له قانون پورته نه دی. امنیت مهم دی خو باید هوښیار وي. مسلکي پوځ باید جوړ سي او عسکرو ته پر وخت معاش ورکړل شي ترڅو فساد کم شي. په نړیواله کچه باید افغانستان بېطرفه پاتې شي، له ټولو هیوادو سره تجارت وکړي خو د هیڅ چا طرف ونه نیسي او د هیڅ چا پوځي اړې ته اجازه ورنه کړي. د ملک د ودې لپاره ملي یووالی ډیر زیات مهم دی. ټول قومونه باید یو ملت جوړ کړي او په ښوونځیو کې ګډ تاریخ تدریس شي ترڅو خلک یو بل درک کړي. ډاکټر صاحب اشرف غني باید د طالبانو لپاره، د هغې ترڅنګ د پنجشیریانو لپاره، د هغې ترڅنګ د ازبکو لپاره، ټول لپاره د منلو وړ اوسیږي. ملا عمر باید د پښتون لپاره، د دری زبان لپاره، د ازبک لپاره باید ټول لپاره د منلو وړ اوسیږي. د پنجشیر کم قهرمانان چې دي هغه باید د ټول لپاره د منلو وړ اوسیږي، ځکه دا ټول اوس مړه دي. خو که چېرته مونږ دوی ونه منو د یو بل لپاره، د یو بل د ودې لپاره، ملک وده نشي کولی. ټول قومونه باید یو ملت جوړ کړي او په ښوونځیو کې ګډ تاریخ تدریس شي ترڅو خلک یو بل درک کړي. د بهرنیو نفوذ کمولو لپاره باید ځان بسیا اقتصاد جوړ سي، مالیه راټوله شي او قاچاق ختم شي. پرمختګ باید مرحله وار اوسیږي. په لومړیو کلونو کې بنسټونه جوړ سي، په منځنیو کلونو کې وده چټکه سي او په وروسته بشپړه خپلواکي ترلاسه کړي. پرمختګ وخت غواړي خو ممکن دی. نور هیوادونه هم له خراب حالت نه پورته شوي دي، افغانستان هم کولی شي. په پای کې مهم ټکي دا دي: تعلیم په ځانګړي ډول د نجونو لپاره مهم دی چې باید ټول فعال شي. صادق حکومت، قوي اقتصاد، ټکنالوژي او ملي یووالی ډیر زیات مهم دي. او په آخره کې باید ذکر وکړم د دغو ټولو بنیاد او سرچینه مهمترینه نقطه، مونږ باید د ملک سره خیانت ونه کړو. که پښتون دی، که ازبک دی، که تاجک دی، که زهرا دی، باید ملک خرڅ نشي. د هغې ترڅنګ د هغې نه پورته مهمه موضوع، حکومت باید ملک ته وفادار اوسیږي. که ته 10 بلیونه ډالر هم وګټې، که 9 بلیونه ډالر سیاسي کم کسان چې اوسیږي، پالیټیشن، سیاستمداران چې اوسیږي، دوی جیبو ته شي غلا کوي، 1 میلیون یا 1 بلیون ډالر په ملک لګیږي، هیڅ امکان نه لري ولا مشکلات به اوسیږي. نو د ملک لپاره وفاداري ډیره زیاته مهمه ده. فساد چې صفر نشي، ټول قومونو ته په یو سترګه یو نظر ونه شي کتلی او د هغې ترڅنګ ملي یووالی رامنځته نشي، یعنی موږ هر یو بل ومنو، ملک وده نشي کولی تر څو چې دا کارونه ونه شي.